ښیربه محترمه تاسو کو نو سم ما فکر کړئ په ځینې ملکونو کې لکه ترکیه شو یا پاکستان شو یا افغانان شو یا بنگلادي شو یا انډیا شو دا سنور ملکونو م خلک ډیر زیات عبادت کوي د الله پاک او ډیر ځانست لري خو دا عبادت سره سره د عبادت شروط قبلې دلو شرطونه نه پیژنې او د عبادت کوم जबाब دي د قبر دلو هغه نه مراعات کئ عبادت هم کوي خود دي سره سره عبادت په دې ستريقه کې چې رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه طریقه نوي کړی نو په دې حق باندې کثر نه واچوي چې خلک فایده وخلی او خلک په صحیح طریقه باندې د الله پاک عبادت وکړي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله والصلاه والسلام علی رسوله ثم ما, ما بعد شیخ محترم ته کوم خبره ته اشاره وکړه او هغه د دخلکو عبادتونه کول خو به بختانه په داسې طریقه باندې کول چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په طریقه برابر نوي یا د هغه د صحابهو چې کومه طریقه په هغه برابر نوي حل چ موږ تاسې په دې وسنې کوم زموږ پروګرام دی په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د هغه د صحابهو د هغه د تابعین او تبع تابعین د هغه د جندانه هغه روخانه قضیه او یا کوم واقعات تراغلی هغه مونږه خلکو ته بشکوه د دې لپاره چې دا, دا غین استفاده وشي په دې کې زه یو څه خبر کوم اول خداده عبادت کول د لپاره یو تو شرطونه دي کله چې هغه دوه شرطونه موجود وي رب الله ربا لمه عبادت قبلي یو دغه شرطونه چې کوم دی یو دچ اتباع سنت نبی صلی الله علیه و سلم د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د اتباع او غرش پکه متريقه باندې عمل کړي پامهغه طریقې برابر وي اندغه عمل اوس به مونږ تاسو خپله معاشري تره شو یو مثال به زره واخلم چې هغه عيد ميلاد النبي دی به عيد ميلاد النبيز مونږ اساس مشروع کیدایو بدعت دی خلک په دې د غ باندې کی چې دا عبادت دی او مونږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایښت ورځ لمانځو دپایڅ الله رب العالمین پنګوتسته اجر راکئ او هغه کې خیراتونم کوي او قسم قسم صدقات هم کوي خپدم را داخله فکر او سوچ نه کې چې دا چا راش کړي کوم وخت راش شوه او حل چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم حدیث د انس بن مالک رضی الله عنه په روایت باندې وایي لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین یو څوک مسلمان نشي جوړ درکامل تر دې پوري چې زه اغه ته د خپل پلار مور او د هغه د بچو نه ډیر محبوب جوړ نشم او حال دا چې پلار او مور کې به د غرض اصول ټول راځل کې نه کونکي نه نور مشران او په اولادونو کې فروع راځي چې لکه نوسی او د کلوسی د پکرازي او عموما الناس ټول خلک د ټن برتځیږي حال دا چې د خلک دا دا وکه چې لکه مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر مینه محبت کو د دیو چې مونږ دغه عيد ميلاد النبي کو خپل تر ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث کوي لا یؤمن احدکم حتى يكون هواه تبع لما جئت به تر <applause> زهغه وخت پور یو څوک کامل مسلمان نش جوړی دے تر څو چې د دې د خواحشات کغه عبادتونه یې که هرڅوي خواشط عبادتونه په دې مطلب باندې چې لکه دا کم عبادت چې د خپل ته باندې کوي په خپل خواحش باندې کوي چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه وروډین مطابق کوي قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم هذا سوق سيدنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم دراود دين مخالفه تاخرج دوي جل رب العالمين ب فتنه اولى او فتنه مختلفه فیتنا عذاب د توپان عذاب هم کې در شي پیتنه په اولاد کې هم کې در شي پیتنه په بیبې نه کې هم کې در شي پیتنه په عامه اشرکه هم کې در شي او يصيبهم عذاب الیم ایاب رب العالمین یو دردناک یو لوی عذاب ورکین یعنی الله پاک ورته مشکلات جوړ <تكلم> او الله رب العالمین ورته مشکلات جوړ کیندغه منګه تاسینو په خپل تخلف چې کوم د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دغه طریقہ نه مراعت کول په خپل عبادت کې منګه تاسې دغه تخلف سبب دا. دي بالکل وسط لك مسلمانان کثیر کغثاء السيل دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث په مطابق باندې چې ډیر زیات دي لکه د سیراب د اغه نصر عمره خدای د چره اغه نصرت او کامیابی ته الله رب العالمین اخیستي وجداده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غره وړ دین صحیح پیروونه ده کړي حکم چې اغه دین وړه فقط رقه باندې عبادتونه نه دي کړي د دې وجهنه خلق ته پکا ده جناب کریم صلی الله علیه وسلم هر دین چې کومه تاسو سره وروده دا غسه یتابداری وکي دا غو سنتو تابیداری وکي او د بدعاتو نه ځان وساتې یو خبره ته اشاره کوم یو رس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس ته یو صحابي یو یو کس آم کس ډوړې خولنه په چپلاسه خولړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا ډوړې په خیل اسره هغه ورته خیل اسمه کار نه کوي نبی کریم صلی الله وسلم مرتب دعایو کړا چې خیل اس ته کله هم خلې ته جگ نشا دمرګه پورې وي د غلا سوچت نشو ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا کوم په دا کوم ارشاد ته د مخالفت وکړو او هم درنګ په دې کې څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت دعوه کوي او مختلفو په لمو باندې د هغه د عبادت سره نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت باره کې یو شاعر فرمایي لو کان حبک صادخا لقطعته إن المحب لمن يحب مطيع كستا دغا نبي كريم صلى الله عليه وسلم سرمين محبت رختيني و نتاب دغا ولا أغتش كم عبادة رأول بعقبة عملك دغا دتسنا من كل نكوا إن المحب لمن يحب مطيع سوك جد جس رمينا كي خو أغا محبت لري أو حال دغا صلى الله عليه وسلم من محبت كول دعبادة ده قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله نبي سره زم ما ته به د روکه چې الله تعالی تاسو رمي او